او دا خبره واضح کئ چې مسلمانان بخپل ډیروالي تنګوري او پخپل ډیروالي به اعتماد نکئ بر وسو توکل بد الله په ذات باندې کئ زکی او مقدس راغلی وا چې دې صحابه کرام تخپل ډیروالي خخ کارشو پدې باندي بر وسو کله وی مونږه هډیر زیات موطمئن شول چې مونږ بعدا جنگ ټو حال داد اږي کې ورته شیکس مې لوش د شیکس نپس بیا الله فتح ور کړلا خوده کې داد ترغيب ور کوچ اعتماد او بر وسه په خپل کثرت باندي نه کوي نو اغزي کر کئ لقد نصركم الله في مواطن خامخا بتحقيق سرا امداد كړې الله ستاسو في مواطن كثيراتن پسيون ديركي ويوم حنين او اورزد حنين اذ اعجبتكم كثرتكم کل چې خؤ لګې دو تاسو تا ډیروالې تاسو فلم توغن عنکم شيئا نو پس پيدا در نقل لتاسو ته دی ډیروالي هيص پیدا وذقت علیکم الارض تنگ شول پتا سو باندې زمکا بیمارهوبت سرد پراخوالي د اغینا ثم ولیتم مدبرين بیا اوگر زید لای تاسو د میدان جنگ نا شا کون کې اوگر زید لای چخپل ډیروالی تم وکتل یعنی الله تبارک وتعالى تاسو تدیر تا د زیرو نه کې الله تاسو امداد کړو خو يوم قند تاسو تخپل تا ډیرواله خخ کارشو د خپل ډیروالي نه مطمئن شولای نو الله تا اغنا خوښ ول نو تاسو ته شي کس مې لوش حنين چه دی يوم حنين اذ اعجبتكم کثرتكم حنين چه دی علما وای د مکی او د طایب پمنس کیو وادی د چاږي ته حنين پدې کې حوازن او سقيب قبيله چې پدې کې د اغي سره مقابل شي وو یو طرف ته حوازن او سقيب قبيله او بل طرف ته مسلمانان صحابي کرام او مقابل شي وو په مقام د حنين کې حنين د مکې او د طيب پمنس کې یوزي علماء وايي چې کلا فتح مکہ او شواله په 8 هجری کې مکہ معظمه فتح شواله ندا حوازن او سقيب قبيله چې ويده ډير بهادر او پغش ويشتل کېم دا ډير ماهرو نو دي دا خيالو کو چې وس خو صحابه کرام او فتح مکہ وکړل نو دي خو خ مضبوط شول ندي په موږ باندې حمله کوي زمونګم وسخير نشتري او خبر دای چې مونږه پیړمبه حمله وک نو مونږه پیړمبه حمله وک نو مونږه فتح وک چې کله رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر شو نو رسول الله صلى الله عليه وسلم صحالات معلوماته د پار بازي صحابه کرام الیګ صحابت واپس رال وید الله حبيب سره د مالونو سره د بچو سره د زنانو د مقابله د پاره راوتلی او مقابلم کئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چدا اطلاع ميلو شولا نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چی خبر شو چی بچي او زنانو مالونو امري استلي دي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل وی تلک غنیمت المسلمین غدن ان شاء الله واذا کم مالونه چور راوتی دی دا بده مسلمانانو غنیمت ان شاء الله دا بمونږ الله په غنیمت کې راکئ او دا جنگ به تي مونږ ټو دول زر صحابه کرام لخر تیار پدې کې خلاص زره صحابه کرام اغه انصار مجاهدینو چاغي د فتح مکی د پاره راغلیو نو لزر لز اغه او دو زره د مکی نوی مسلمانان شیو نو لزر لز د فتح مکی د پاره راغلیو او دو زره ور سره تازه نور مسلمانان شیو نو دو لزر لز چو اغي روان حال دادی پغې کې بازي نوي مسلمانانو کمزورې ایمان مسلمانان او تازه تازه مسلمانان شي او علما وايي پدې کې بازي د اسی او چاږي سې سرسری سرسری ایمان راوړو تازه تازه د ایمان لا پسړه کې چې و نو هغه مضبوط شوي نو او دا به وسالي شي چې نو هم دا دخ کو راسخ لا ایمان پسړه کې ونه نو چیکل ادی په دغه موقع باندې چې هر کله مسلمانانو خپل لخر توکتل چې دا خدول الزردي او د کفارو تعداد چې اغه سلور زرو او دا, زر دا دول زرو زر زر نو دی وی وینن خو به هر کیس په مونږ باندې سو غالب نشي ځکه دا خډیر لګ دی چره سلور زرا وی چلي دول زرا نو چدا کلام دی اوکو نو علما وای چدا دې کلام نه یو قسم فخر معلوم شو چي پخر اوکو پخپل ډیر والی باندې نو الله ته خوده بنده عجزې خوخی دا کلام نه یو قسم فخر معلومې دو او الله تبارک وتعالى ته عجزې خو خدا اگر چي صحابه کرام غوړې دا کلام د فخر او د کبر په وجه نه وکړي خو اس د دین ظاهری تور پخر معلومې دو او چې نزدې خلقی نو د دې وړه ګناه سړی تغه ټاینو سړې چې سړی سومره نزدې کنا دا غ معمولې غلطي چې دا ور طبيع غ ټخکاري نو دا دومره غطا غلطي نه وا خو د صحابه او سرزت شول او حسنات الابراري سيئات المقربين دل ری سړی بني کیو د نږدې سړی باغ بدین چې سړی سومره نږدې نو, نو الله تدا کلام خوخ نش نو تدي په وجه مسلمانان او تا شیکس ملوش علما نوعیت داسې بیانې چې اول مسلمانان او فتح وکړه له په مالی غنیمت باندې شوروش ول راغوندوي او د کفار چې وو ندی ورته پمورچو کې پټनास نو د غشوباران پیښورو کو د اغه طرف نو چې د غشوباران شوروش نو دی منتشره شول هوا غنوي مسلمانانو تازه تازي ایمان راوړل هغه ټول پشاش ول د میدان جهاد نه رست روان شول نو چې کله غیر رست روان شول نو صحابه کرام چې ما غولي دل نو میدان جهاد دی او د انسان طبيعت کې تبعي تورخ خامخا يره رازي نو اغه صحابي کرام په سیم لاړ حدیث مبارک کرازي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم سره په ميدان جهاد کې يا اتيا کسو يا سل کسان بس په دول زرو کې يا اتيا کس پات ديو يا سل حدیث مبارک کرازي رسول الله مبارک ډیر جرأتمن وو ډیر خیریتيو په نبی کریم صلی الله علیه و سلم د جرأت په طپه د غو رباندې اوله گیدل وی نبی کریم صلی الله علیه و سلم سراتیا یا سل کسان دی او د سورلۍ نراکوشو امام الانبیا یوازې په مصله امامت نو کړي په مصله امامت هم ام کړي دی او په میدان جهاد کې بیا سپېسالاروم دې د बहाدري په حد تمامو کفاري बहाدري اولې دله وي میدان جهاد کې ولاړو سرلې نرا کو شويلي وي ان النبي لا كذب ان النبي لا كذب سپيغمبري موما کې دروغ نشتا ز پيغمبري موما کې دروغ نشتا ابن عبدالمطلب اوزو زوی د عبدالمطلیب ما ولا لو په میدان کې صحابه تب आवाज کو الیا عباد الله الیا عباد الله بندیان د الله ماتراز ما ترازی ما تراز ان النبی لا کذب ان النبی لا کذب په میدان jihad کې ولا اباص رضی الله تعالی او چې ویده ډیر جهیر الصوت دا, دا اواز ډیر تیز